السلام علیکم ویلکم ټو کورسریک زم تاسو انستراکټر محمد علي څنګه چې تاسو په د کورل را سیریز شروع کړی دی جی نن موږ ان شاء الله په کورل را کې په شیډو ټول باندې خبره کوو چې را شیډو ټول موږ کورل را کې څنګه یوز کوو شیډو ټول موږ سره ډېر زیات یوزز دي په کاري کې پریکټیکل لایف کې موږ چې کله بینر ډیزاین سازو یا داسې سوشل میډیا پوسټینګ کوو نو په هغه کې موږ لسه شیډو ټول د هغې یوزز موږ سره خامخا راځي او موږ سره یوز کېږي صحیح شو جي اینډ هیر یو کین سی تاسو دې ځای کې لیدلی شي صحیح شو جي اوس ګوره ها دې ځای کې که تاسو دې ابجکټ ته وګورئ دا هم یو قسم له شیډو ده خو زه د دې نه مخکې راځم په دې باندې دا شیډو چې کوم ټول دی دا پې اپلای کوو صحیح شو شیډو موږ څنګه اپلای کوو نو اوس ګوره دې ځای ته تاسو که دې ټول بار کې داسې لاندې راشئ نو دې ځای کې موږ سره شیډو ټول دی صحیح شو اپلای شیډو بیهایند below or inside an object मतलब below ورکې شیډو behind ورکې یا inside an object تاسو که شیډو د دې کمانډ د لارې ورکولی شي اوس ګوره ما په دې شیډو ټول کلیک وکړو او دې ځای کې ګوره دا کرسر دا شکل داسې بدل شو دلته مې داسې کلیک وکړو دا ابجکټ مې داسې لږ دا ګوره داسې مې لږ ډاون ډرایو کړو نو تاسو لیدلی شو ګوره دې ځای کې مونږ سره څه وشو شیډو اټومیټیکلي هغه اپلای شوله ډېر ښایسته او اسانې طریقې سره په یو کلیک سره مطلب صحیح شو جي اوس ګوره سپوز دې شیډ کې اوس ما څه چینجز پکار دی نو دې دا پراپرټیز راغلي ده مطلب ګوره دې پراپرټیز د لارې اوس ګوره که تاسو په دې پراپرټیز د لارې چینجز کوئ یا بیرته په شیډو ټول کلیک وکړه اوس ګوره پیل خو آسان مس پریکټیکل مونږ هم دا یوز کوو دا هینډل که ته داسې لږ بار ته راوړې نو دا ته د دې شیډو ډسټنس انکریز کې که ډسټنس مطلب دا ګوره ډسټنس داسې ده نو که دا زه داسې انکریز کوم که زه بره وړم مطلب چې کوم طرف ته په کنډیشن یعنې زه به ډیزاین ته ګورم چې یاره کوم طرف ته سوټیبل راځي دې طرف ته سوټیبل راځي دې طرف ته سوټیبل راځي چې کوم طرف ته داسې سوټیبل راځي خو په دې کنډیشن کې تقریبا داسې سوټیبل موږ سره راځي صحیح شو دا اوس چې تش آنلی چې کوم ایمیج دی صحیح ده دا موږ سره د دې ځای نه تاسو د دې ډسټنس انکریز کولی ډیکریز کولی شئ فرام لیفټ ټو رایټ سایډ اینډ فرام اپ ټو ډن دا مطلب ډاون داسې تاسو چینجز کولی شئ بیا موږ سره دا ګوره د دې ځای نه دا که تاسو لږ داسې مطلب یې ډېر کوئ نو که زه یې انکریز کړم د دې شیډو چې کوم دی د اوپیسټي ډېرېږي نو دې ځای نه تاسو د اوپیسټي کمولی او زیاتولی شئ ها ګوره ما دې ځای ته راورسو نو اوپیسټي موږ سره دومره ډېره شوله صحیح شو جي دا اوپیسټي تاسو د دې ځای نه هم کمولی زیاتولی شئ وګورئ د دې ځای نه ما زیاته کړه نوره مې هم لږ زیاته کړه د دې ځای نه بیا موږ سره دې دا فیدر دې ځای کې راځي په دې شیډو کې ګوره که تاسو دلته کلیک وکړئ دې دا فیدر د دې ځای نه واړه دا د دې فیدر دي کوم دا داسې زه زیات کړم نو تاسو ته شو کېدلی شي دا به داسې شي که زه مکمل زه ختم کړو بیا به اګزیکټ داسې یو کارنر مطلب یو لاین به داسې موږ سره راځي نو میک شور چې فیدر به تاسو ساتئ 10 to 15 به تاسو فیدر خامخا ساتئ صحیح شو دا مطلب یو ښایسته زبردست اماونټ دی او دا چې کومه شیډو ده د اوپیسټي د اوپیسي هم داسې نارمل ساتي 40 نه واله 60 پورې تاسو اکارډینګ ټو د کنډیشن هغه اپلای کولی شي صحیح شو جي اوس ګورئ زه راځم دا ابجکټ ما لږه خوا کړو دلته راځم یو ریکټینګل لرم داسې یو ریکټینګل ما ډرا کړو سپوز 4 by 4 مې کړو داسې 4 by 4 انټر مې کړو دې سپوز ما داسې ریډ کلر ورکړو آوټلاین چې کوم دی آوټلاین مې سو کامل کړو صحیح دی جي اوس ګورئ ها زه غواړم چې زه دې له یو شیډ ورکړم تاسو دلته چې کله په شیډو ټول باندې تاسو کلیک وکړئ نو دې پریسیټ راشي پریسیټ کې موږ سره پلیټ ټاپ مطلب ګوره زه یم چې ټاپ ته داسې شیډو ماته پکار ده رایټ ته پکار ده وګورئ بس اړ یو کې راځي پکې پرته تاسو کسټمایزیشن کولی شئ ایز یو ویش ها صحیح ده دا پکې پریسیټ دې طرف ته داسې پرسپیکټیو پکار ده داسې پکار ده مطلب چې په ایمیج یې اپلای کولی شئ پر یو داسې پکار ده چې کوم ځای کې تاسو ته پکاري زه راځم سپوز ما په سمال ګلو باندې کلیک وکړم یاره داسې ګلو آوټ سایډ ګلو پکار ده ګوره اوس موږ سره آوټ سایډ راغله خو آوټ سایډ مطلب که زه یو سوشل میډیا پوسټ سازم نو موږ سره 4 by 4 دا ایمیج موږ سره مطلب چې کوم دا ابجکټ ما راځي دا ابجکټ ما سره 4 by 4 دا ابجکټ صحیح شو جي دا د سوشل میډیا پوسټ لپاره سوټیبل دی خو ګوره دا شیډو ما ورکړی دا داسې سوټیبل نه راځي که زه داسې سوټیبل کوم نو زه بلته کلیک وکړم دا شیډ ګوره موږ سره آوټ سایډ ده تاسو ان سایډ کې اوس ګوره مزه وکړه اوس دا کلر ټیک نه کله تاسو په شیډو کلر چینج کول غواړئ تاسو به دې ځای کې کلیک وکړئ سپوز کې دې ما وایټ کړو تاسو ګوره دې اوس ګوره موږ مطلب داسې لږ مزه وکړله صحیح ده اوس ګوره که زه دې کې کار کوم صحیح شو جي مطلب زه دلته راځم اوس ګوره دې کې زه چېرته ایمیج ډیزاین کوم نو پکې زه یو ښایسته طریقې سره زه څه کولی شم ساده ولی شم صحیح شو وګوره موږ سره شیډو دا آوټ سایډ او دا ان سایډ صحیح دی او د دې ځای نه تاسو چې کوم کلر خوښوئ سپوز ګوره ماته ریډ پکار دی ماته داسې نه ده پکار وایټ پکار دی د دې ځای نه زه وایټ دلته چې تاسو کلیک وکړئ د دې ځای نه تاسو راوستلی شئ چې کوم درته پکار وي صحیح شو دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ مطلب د دې ځای نه سپوز ته چېرې ماته سیموی کې پلیټ نه دي پکار ماته RGB کې پکار دي بل کوم قسم کې پکار دي نو دې ځای نه تاسو هغه چینج کولی شئ صحیح دی نو زه بېرته دلته راځم دې ځای کې ما کلیک وکړو د دې ځای نه چې کوم ستاسو خوښ اماونټ آی ډرا پر سره بل ځای نه کوم د دې ځای نه ورته ما داسې راواغوست مطلب ایز یو ویش مطابق تاسو کار کولی شئ دا موږ سره شیډو ټول دی صحیح دی اوس ګوره په دې کې چې تاسو کله کلیک وکړئ د پریسیټ ته تاسو راشئ
دې ګور موږ سره میډیم ګلو میډیم ګلو څه داسې شکل سره دي دا ګوره که زه انسایډ کوم دا موږ سره داسې شي دا پکې یو زبردست افیکټ دی اوس ګوره ما وایټ کړو نو ګوره تاسو خیال وکړئ مطلب یو ښکلې طریقې سره صحیح ده دلته تاسو راشئ انر ګلو دا پکې موږ سره انر ګلو ده اوس ګوره دا انر ګلو پکې ټول نښه ښکاري اوس راشئ د انر ګلو تاسو کلر چینج کړئ مطلب ما داسې وایټ کړو داسې نو ګوره یا داسې برته مې بلیک کړو نو ګوره دې پکې لا داسې یو زبردست افیکټ وګوره داسې یو ښایسته طریقې سره بیا دلته راشه ګوره د دې ځای نه انر اوټر ګلو نو دا ګوره مختلف قسم افیکټس دي پکې انر داسې ګوره یو سایډ ته دا پکې مې یو زبردست افیکټ دی دلته راشه دا پکې بل سایډ ته دا دې سایډ ته داسې زبردست افیکټ شو دا پکې ټول دي موږ سره یو تاسو پلی کولی شئ تاسو ته داسې شو کېږي صحیح شو جي که دا شیډو د نه په کار دی زر په کلیر شیډو کلیک وکړئ شیډو مکمل تاسو څه به تاسو ختم شي راځم جي یو بل فیچر پکې سټډي کوو اوس ګوره دې ځای نه موږ شیډو ورکړې ده که نه خو زه وایم چېرې دا شیډو اوس زه د دې ابجکټ یعنې د ایمیج نه بېلول غواړم دا به زه څه طریقې سره کوم نو تاسو به دا څه کوئ دا به کنټرول کې کوئ کنټرول کې اوس څه ته وایي کنټرول کې بریک افارټ یعنې تاسو به د ابجکټ مینیو ته راشئ د دې ځای نه به دا څه کوئ د دې ځای نه به دا تاسو بریک مطلب چې کله تاسو ابجکټ مینیو ته راشئ دا به دې ځای نه څه کوئ بریک ډراپ شیډو اپارټ په دې باندې به دا تاسو کلیک وکړئ صحیح شو جي اوس ګوره څه وشو اوس موږ سره دا شیډو ځان له ده یعنې دا ایمیج ځان له شو دا شیډو موږ سره ځان له شوله نو څومره ښایسته یو ښکلې طریقې سره صحیح شو جي اوس ګوره که زه دې شیډو کې څه کسټمایزیشن کول غواړم صحیح شو دا به زه داسې دې ځای نه داسې کلیک کوم صحیح دی جي او زه وایم چېرې دا لږ داسې سکیو که سپوز اوس وګوره داسې سکیو شو موږ ایمیج سکیو کو ایمیج نه زه به دا شیډو سلیکټ کوم صحیح ده دا اوس ګوره اوس هم موږ دغه سلیکټ کړی دی زه دلته راځم دا موږ سره شیډو دا شیډو ما سلیکټ کړه بیا مې پرې داسې کلیک وکړو ساري شیډو داسې دا شیډو بیا شیډو مې کلیک وکړو دا مې دې ځای نه داسې سکیو وکړو اوس ګوره موږ سره داسې طریقې سره شو کېږي داسې راته پکاري چې څنګه مطلب هغه سکیوینګ خو پکې هم تاسو کولی شئ صحیح شو جي فردر پکې څه کسټمایزیشن کول غواړئ نو بیا به څه وکړئ شیپ ټول راواله او کنټرول کې وکړه بیا مطلب ته وایي چېرې د دې ځای نه دا لږ داسې وربره کې وګوره دا ایګزیکټلي مطلب چې د دې ځای نه داسې دا ما دې ځای ته کړو اوس به ایګزیکټلي داسې د دې مطابق شي دا پکې وګوره دومره یو ښایسته طریقې سره تاسو پکې دا چینجز کولی شئ هلکه دا چینجز به پکې هله کېږي چې کله تاسو ابجکټ مینیو ته راشئ د دې ځای نه دا څه کړي دا بریک افارټ کړئ اوس دا آپ دی ځکه چې موږ الریډي کړی دی صحیح شو دا پوینټ به ځان سره یاد لرئ کنټرول کې شارټ کټ دی صحیح دی جي اوس ګوره دې کې تاسو یو بل فیچر هم موږ سره دی که زه دلته کلیک وکړم زه راشم دا بیډ میپ ته کنورټ ټو بیډ میپ یې کړم RGBR څه وي تاسې ګوره او دا ګوره ما کنورټ ټو بیډ میپ کړو د دې ځای نه زه دا ټریس کړم اوس ګوره موږ دا یو بل ابجکټ په تیار شي وګوره دا وګورئ نو داسې طریقې سره تاسو یو مطلب یو د هغې یو کلیپ آرټ هم سازولی شئ څه شی سازولی شئ کلیپ آرټ اوس ګوره دا داسې راواله دا داسې کېده صحیح شو ګوره دا ما لږ داسې آوټ سایډ داسې کړو صحیح شو لږ داسې برابر مې وکړه صحیح دی جي او دلته رالم ګوره دې له مې آوټلاین ورکړو سپوز سټروک مې ورکړو سټروک مې څه کړو دا بل چې کوم فیل کلر دی فیل کلر مې ختم کړو اوس ګوره دا پکې تاسو داسې سیټ کولی شئ صحیح شو جي نو داسې طریقو سره مطلب تاسو هغه الریډي موږ سټروک ډسکس کړی دی صحیح شو دا اوس ګوره دې کې ما لږ کمی وکړو لږ مې کټ کړو دا دې سره ایډجسټمنټ نه کړو لږ صحیح نه راځي دا چې تاسو کټ نه کړئ سایز یې کم نه کړئ بیا به ټیک راځي موږ سره صحیح شو جي داسې طریقې سره تاسو مطلب شیډو ټول یوز کولی شئ زه امید لرم چېرې د شیډو ټول کوم کنسپټ په دې به تاسو یو ښکلې یو ښایسته طریقې سره پوه شوي یاستئ بیا که کله پریکټیکل لایف کې یوز کوئ یا به تاسو یوز کولی شئ مزید داسې ویډیو لپاره موږ ته فالو کړئ تھینک یو سو مچ والسلام